عبدالرحمن د جلال آباد ښار اوسیدونکی دی او د خپلې کورنۍ سره یو ځای جلال آباد کې د بریښنايي پېژندپاڼو د ویش مرکز ته د پېژندپاڼو په اخیستو پسې راغلی. وایي د بریښنايي پېژندپاڼو فورمې یوه اونۍ وړاندې اخیستې وي او نن یې د بایومیټریک ورځ ده. د بریښنايي پېژندپاڼو ښځینه مامورین یې میرمن بایومیټریک کوي. عبدالرحمن وایي د بریښنايي پېژندپاڼو اخیستل ورته ځکه ضروري دي چې حکومت د بریښنايي کېدو په لور روان دی او د بریښنايي پېژندپاڼو په ویش سره حالت سمېدای شي. په دې سره ما مخکې یاده وکړه چې د جرمونو کچه دې سره فساد څوک فساد نه شي کولی په اسانه، ځکه چې دی هر څه ریکارډ هلته پرېوځي. نو که مونږ تاسو وګورو، زمونږ تاسو په دا تذکیري چې زمونږ کاغذي دي، نو فساد زمونږ په مملکت کې ډېر زیات دی. نو دا زمونږ لپاره ډېره زیاته ګټوره ده چې مونږ په دې باندې هم کولی شو چې بهرنیو مملکتونو ته هم لاړ شو، په دې باندې مونږ پېژندل کېږو چې دا زمونږ د افغانستان د د بایومیټریک ثبت او د اړینو معلوماتو د ورکړې ټولې چارې بشپړې شوې او یوه اونۍ وروسته به یې په مرکز کابل کې چاپ شوې پېژندپاڼې تیارې شي. عبدالرحمن وایي ګمان یې کاوه چې دا پروسه به یوه لکړاوه ډکه پروسه وي، خو وایي ګمان یې ناسم و. هر څه دوی خپله سره وکړه چې اول جمعوري شوبې ته لاړو، هغې رانه واخېسته او نمبر را په هغه دوسیه کې لیکلی و. بیا دوی جمعوري د هغه نه بیا تثبیت د هویت هلته ولېږه. د تثبیت د هویت نه وروسته ما ته زنګ راغی چې راشه تاسو بایومیټریک دی نن ورځ. نو بیا د بایومیټریک د چرال د بایومیټریک نه وړاندې د کیفیلی د فیملی کنټرول کیفیت څانګې ته لاړم، هلته هر څه چک شو، بعد هغې نه بیا زما بایومیټریک شو. په ننګرهار کې د بریښنايي پېژندپاڼو د ویش مسؤلین وایي نه ورځې وړاندې په دې ولایت کې د الکترونیکي پېژندپاڼو مرکز پرانستل شوی او تر اوسه یې له 3000 زیاتې پېژندپاڼې چې ځینې ویشلي او ځینې د چاپ لپاره تیار دي چې تر چاپولو وروسته به یې په تذکیره اخیستونکو وویشي. د خلکو لیوالتیا ورځ تر بلې ډیریږي. تر دې دمه موږ ته تقریبا خوشا 3000 نفر مراجعه کړې ده. د هغوی د ثبتنام پروسه تکمیله شوې ده. یو څو نفرو تذکیرې اخیستې، یو څه نفر تذکیرې لا په کابل کې دي، نو هغه به هم انشاءالله چې ډېر زر راورسیږي. نو ورځ تر بلې موږ چې ګورو مراجعین ډیریږي. د بریښنايي پېژندپاڼو د دې مرکز مسؤلین وایي د تذکیره اخیستونکو شمیر له یوې ورځې بلې ته په ډیرېدو ده چې د کارکوونکو د کمښت له کبله یې کله کله کارونه ځنډنې وي، خو وایي مرکزي ادارې ورسره ژمنه کړې چې دا ستونزه به یې حل کړي. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.